دغه نه به یو سوال کړی دی غدا چې آیا دعا تقدیر بدلی او کنه او که دعا تقدیر بدلی بدا څه خبره شو چې تقدیر خو یو بل کړی شی دی د ځمکې عثمان د پیدایش نه 500 کاله مخکې نو اوس دا څنګه بدلیږي الجواب حدیثونو نه دا خبره واضحه ده چې دعا سره تقدیر بدلیږي او دویمه خبره دا ده چې انسان داسې دعا غوښتی شي چې یا الله ما د تقدیر د شر نه په امان کې ساته لکه حدیث کې درځي امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی اصحاب السنن دا حدیث راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته وقني شر ما قضيت یا الله څه چې تا په تقدیر کې لیکلي د هغې د شر نه مې ساته او په یو حدیث کې درځي امام حاکم رحمه الله راوړی دی صحیح حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم تقدیر نه واپس کیږي مگر په دعا سره او عمر نه ډیریږي مگر په نیکو کارونو سره دا خوازیه حدیث ته دلیل ده اوس یو سړی دا ووایي نو تقدیر خو پوخ لیکلی شوی دی نو بدلیږي څنګه الجواب دې مسئلې ته لږ ویښ کینئ تقدیر دوه قسمه دی یو زوړن تقدیری یو پوخ تقدیری دا پوخ تقدیر نه بدلیږي او زوړن تقدیر بدلی زوړن څنګه الله لیکلی دی لکه مثال کې یو کس ته دا غنوم دی محمد د دې محمد عمر 50 کاله دی خو که چېرته ولا مور دعا وغوښته چې یا الله د دې بچي عمر مې ډېر کړي نو شپېتو ته به یې واړومه دا اوس زوړن تقدیر دی څه دی زوړن دی یعنی تړلی شوی دی که وی غوښته دعا یو ډېر به شي که وی نه غوښته دعا یو پاتې به شي په دې مسله ورسېدی که نه اوس بله دویمه اهمه نقطه دا تقدیر چې بدلیږي دام الله په تقدیر کې لیکلی دی نو خبره د تقدیر نه ونوته له مثال بله درکم یو سړی دی د هغه نوم دی احمد الله په تقدیر کې لیکلی دی چې په ده به داسې بیماري راځي چې هغه عام د طبیبانو په قانون کې د انسانانو په قانون کې د هغې علاج نشتی خو د دې احمد د پاره به پلار دعا غواړي چې الله زما زوی له شفا ورکي نو بیا به ولزه شفا ورکومه تقدیر بدل شو خو خبره د تقدیر نه ووته بیا هم نه ده وتی تقدیر نه د الله د علم نه خبره نه ده وتی بل مثال بیره درکم یو کس دی خالد نومې دی غریب دی تقدیر یې دا دی چې دی به صحیح غریب به وي خو د مور پلار به دعا غواړي د دپاره چې الله زما د بچي رزق پراخه که الله ته خو پته ده چې مور پلار به دعاګانې غواړي که نه الله به دا تقدیر د ده د غریبي دا به بدله کړي د دعاګانو د لاسه او دی به مالداره کړي خبره د تقدیر نه ووته ونه وته خبره بیا هم په تقدیر کې پاتې شو یعنې د الله د علم نه څه شی نشي وتی او بل سبحان الله الله ته دا ضرورت نشتی چ الله به دې خبرې ته انتظار کوي چې د چا دپاره به دعا غوښته کیږي او د چا دپاره نه الله ته دا اول پته ده چې د چا دپاره به غوښته کیږي او د چا دپاره به نه غوښته کیږي نو دا د دغه مسلې مختصر جواب دی اگر که زما یو بیان شتي په دې باندې تقدیر په دې مسله باندې هلته ما ښه تفصیل بیان کړی دغه واورئ والله اعلم
دا یو سوال کړی دی چې زما پلار زمانه سخ خپه دی او وجه د هغې دا دی چې ما یو تجارت کوو، په هغه تجارت کې ما تاوان وکړو او اوس ما سره خبرې نه کوي او کنځلې کوي او بدې ردې کوي او ظلم یې شروع کړی، زه څه وکم؟ الجواب، د بچی دپاره نه دی جایز چې د پلار سره تعلقات ختم کړي، او د بچی دپاره دا نه دی جایز چې دی د پلار سره د خیر او د ښېګڼې نه ځان منع کړي په سبب د ظلم چې پلار یې ورسره کوي. نشي پرېښودی پلار، پلار پلار دی، مور مور ده، دوی به ظلم زیاتی هم کوي، ته به صبر. دا هم یو امتحان دی، لکه بعض خلک دي چې الله ولې داسې مور پلار ورکړي چې هغه دیندار وي، اخلاقیانی نرم وي، دا یو نعمت دی. یعنی مور پلار خو نعمت دی، له پاسه پرې نعمت داري چې اخلاقیان دي، نو د نور علی نور دو نعمتونه شو. د یو سړي سره نعمت شتي د مور پلار، خو امتحان داري چې دواړه بد اخلاقه دي، کنزلی کوي، بدې ردې وایي. په دې کور کې چې ګرځه بس بوډاګان تاسو لیدلي، په دې کور کې دنه د انګیاندو ته کنزلی کوي، د بچو ته کنزلی کوي، او په هره خبره خپوي، په هره خبره جګړه. اوس نعمت شتي پلار دی، خو امتحان داري چې بد اخلاقه دی. دې مطلب خدای نه شي چې پلار دی پرېږده ځکه چې بد اخلاقه دی. نه، نشي پرېښودی. ظلم او زیاتي د لاسه پلار نشي پرېښودی. په دې رد یو ناشنا دلیل خیم د شرک نه غټ ظلم چې تاسو لیدلی، د شرک نه غټ ظلم خو نشتي کنه. الله سوی ووصينا الانسان بوالديه حسنا، موږ انسان ته دا وصیت کړی چې د مور پلار سره بخښه کړي. وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم، أو كشرت تتدوج شركك فلا تطعهما. بديزك ولا خبرنا مني، فبلزك الله سبحانه وتعالى سوي فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. بالدنيا كبول سرخكي نو دي رول سرپلار دا ظلم كيتشي كنزلي وتكي د دې سره ښه اخلاق نه استعمالوي، د دې حق بنا ادا کوي. خو د ټولو نه غټ ظالم خو هغه مشرک پلار دی. الله وایي دغه مشرک سره به ښه کې، د شرک خبره بوله نه مني، نور به ورسره ښه کې، نو هغه غټ ظالم شو له دې نه. نو ضرور به لازم صبر کوي او په طریقه خپل پلار پوه کول پکاري. مشران اکثر په خبره زر نه رسي، په طریقه چې تجارت وایي دی ته کله به ګټي کله به بیلي، تاسو کېدی نه شي چې تجارت به کوي او دا به همیشه ګټي. نو په طریقه دې خپل پلار پوه کړي، او په دې شي ټیم کې یې تاته پته چې پلار زما په لیدو باندې غوسه کېږي، نو ډېر وطن مخې مخې ته کېده نه وي په کار. داسې حالاتو کې دغه مخې ته مه راځي چې هغه غوسه کنځري کوي، بدې ردې وایي. داسې ټیم کې مه راځي، داسې ټیمونه وګوره چې تاته پته دې ټیم کې دې خوشحاله یا د مور په طرف وله راشه. او دا چې کله یو سړی ضروري خبره نه مني، د زنانه په طرف وله راځي، دې خبره مني بیا دګي دا ته ګرانې. او ځکه د دې باز علماو په باره کې راځي، او ما دا واقعي تفصیلا ذکر کړم یو بیان کې پخواني سلفو کې، چې یو عالم محدث حدیثونه به بیانول. نو هغه بیان کو، درس کو، او یو طالب لګیاو خپل قلم برابرو، یعنی هغوی به په دې دومره غوسه کېدو. لکه نن سبا د دې موبایل د سندرې مندرې اورېدلی وی چې ګوره څه به ویلی، بس درس نه پاسې لاړ ووت. هغه ورته وی درس وی درس ختم، تاسو احترام نشتی په تاسو کې د رسول سم د خبرو. زه خبره کوم، د رسول سم خبره بیانونه ته قلم تیاری، حالانکه قلم تیاری د لیکلو لپاره، خو دا به وي د مخکې نه تیار راوړي. درس پرې هدو بس کور ته تلو، مینتونه او زارې او موږ معافي غواړو، ټول به راغلو. نور علما یې راوسه خبره نه منله. بیا ورته یو عالم وی، وزیر د طریقه هم هغه وی څه وی، طریقه دا ده چې د دې خزیله دا کوم چې غټ محدث دی، د خزیله هدیه والی ښکلې هدیه ولا والی، او بیا ورته یو چیف دنه پرېږدي چې لکه دې درس موږ ته نه کوي، موږ له سزا راکوي. نو ته درته ووایي چې دې موږ ته درسونه شروع کړي، او موږ دغه شان ناست یو. او ګورې دا درس یې په میاشتو پرېښودی، ښه نه راتو. هغوی به داسې ادب ورکوو خلکو ته، نو هغه چې دغه طرف د خبره هغې ورته وکړی. بیا سیرت کې راځي چې دغه په سیرت کې چې سحر مونږ چې څنګه جومات کې وشو، به خپل ځی باندې کېنس، او کوم چې دغه شاګرد و خاص هغه ته یو کتاب شروع کړ. نو هغه ټول حیران شوي، موږ ته ته مخکې ملتونه کول، هغوی دې پرې له واسطه زورور راوستې وې، د هغې نه زه مجبوره وم. نو کله نا کله پلار غوسه د مور په طرف ته راځي کولی شي، د مور سره خبره وکړه،
دا به سره په طریقه خبرو کې الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې خپل والدینو سره ښه سلوک وکړو.